سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سورة البقرة. طالبانو مخکې مې درته ویلي وو په اتقان کې علما وایي داسې به نه وایې چې سورة البقر یعنې د غوا صورت، داسې به وایې سورة فيه قصة البقر، خو دا روایت ضعیف ده. یا علامه شهاب الدین الوسی رحمه الله وایي چې نه جایز خدا دا پاول د اسلام کې منع راغلی ولا چې د منافقینو به په قرآن ملنډې وهلې د غوا صورت. بیا چې کله اشنا سول د دې سره بیا یې بیرته پې باندې بیا به صورت بقر ویلې، اما دا ضعیف روایتونه دي. صحیح دا ده که سړی وایي سورة البقر دا په صحیح حدیثو کې ثابت. سورة البقر بسم الله الرحمن الرحیم الف لام میم. طالبانو خلیل ابن احمد له یو چا نه پوښتنه وکړه ملګرو کې، وی تاسې په بید ضربه باندې او په کاف د لکه باندې تلفظ ماته وکوئ چې څنګه تلفظ کوئ. خپل ملګرو سره ناست ورته ویلي وی تاسې چې په ضربه دا بې باندې تلفظ کوئ څنګه یې کوئ، لکه په دې کاف چې تلفظ کوئ څنګه تلفظ کوئ، تاسې خو ماته وی لږ تلفظ وکئ. نغه ورته ویلې با کاف وی نه تاسې خو په اسم تلفظ وکړه، ما درته د مسما یاده کړې وله به که داسې تلفظ ما درنه غوښتنه په مسما وکړه چې په مسما د چا تلفظ وکئ د بې باندې. تاسې په ضربه کې دا بې څه ده په دې تلفظ راته وکړه، مسما یادوم. تا چې تلفظ وکړه با، دا با خو د مسما اسم ده، تاسې په چا تلفظ وکړه. لږ خبره واورئ طالبانو، دا داسې څه ده داسې راغلی او داسې تللی بې ده. دا بې یو یې مسما ده چې بې، یو د دې اسم ده با، بې الف اخر کې حمزه با کنه، یو الف ده مسما یې ده داسې ډانګ غوندې، یو د دې څوک ده اسم یې ده الف، دا یې څوک سو دا یې اسم سو، یو اسم ده د الف، یو مسما ده د چا د دې حروف هجاو. یو وری بم په خبره باندې پوی کم. علامه شهاب الدین الوسی رحمه الله په تفسیر روح المانی کې وایي د علامه ابن جینی نه نقل کوي. په لغتو د عربیت کې یو عالم تیر سوی ابن جینی ورته وایي، د ده نه نقل داسې کوي وی عجیبه نادره ده د حروف هجاو مسما دپاره چې څومره اسامی دي، هر نوم چې د کم مسما دپاره ده اول تلفظ د دغه اسم هم په مسما باندې ده. یو عجیب راز ده پکې طالبانو. ګوره یو جیم اسم ده، یو جیم مسما ده. دا جیم داسې چې لیکل سوی ده چې مسما ده، یو اسم ده جیم یې میم جیم. اوس دا اسم یې څه ده، اول د اسم یې همدغه مسما دا جیم، جیم یې میم دا اسم سو، هغه جیم هغه یې څوک سو مسما سو. نو د حروف هجاو د مسمیاتو دپاره چې کوم اسمونه دي نادره پکې دا ده چې د نومونو یې اول لفظ هغه ده چې هغه مسما ده. جیم، جیم د چا نوم ده؟ د دې جیم نوم ده.
که نه با د چا نوم ده د بی با د چا نوم ده د بی نو دا د با د اسم اول لفظ کوم یو لفظ ده چې هغه د مسما د مسما څه ده دا ده پوه شولی الف یو الف دا ډانګ ده یو اسم ده الف د اسم یې مسما خو الف ته دا ډانګ د اسم اول تلفظ په چا ده په مسما باندې کنه چې چا دپاره دا په ټولو حروف هجاو کې همداسې ده ګورئ که کاف کا الف فی دا کاف اسم سو که ای مسما سو د مسما اسم چې ده د اسم اول شروع په چا ده په د مسما باندې یو بل راز ده پکې د ابن جیني نه نقل کوي لکه په نحت کې مونږ طالبانو یوه خبر علما کوي نحت ورته وایي نحت دې ته ویل کیږي چې یوه جمله وي ته دا جمله راواخلې څو جملې وي دا جملې نه ته یا کلمې وي ډېرې کلمې وي له دې کلمو نه یو ټکی راواخلې څوک ترې جوړ کې یوه کلمه تر جوړه کې دې ته منحوت وایي بسم الله الرحمن الرحیم څو کلمې سوې بې سوه ځان ته کلمه ده که نه حرف ده اسم ځان ته ده الله ځان ته ده رحمان ځان ته ده رحیم ځان ته ده د ټولو کلمو نه یو حرف راواخله بسمله دا بسمله منحوت له بسم الله نه ده طالبانو دا منحوت څه ده بسمله د هرې جملې یا د هغو کلماتو نه چې ته منحوت جوړوې هلته قانون دا ده چې دلته په جملو کې اول کم یو حرف وي ته به هم هلته هغه اول حرف راوړې خبر پوه شولې ښه اوس خو د امام خلیل ابن احمد په خبر پوه شولې چې یو اسم ده یو اوس ته به د ضربه په بې تلفظ څنګه کوې به یا به تی سی دا صحیح ده طالبانو او با تا سا دا په چا تلفظ ده تاسې د دې ته فکر وي مونږ چې کله الف و ب سپاره وایو چې الف لیکلی بې لیکلی مونږ په د افغانستان کې عادت څنګه ده څنګه یې وایو نه مونږ وطنونو کې خو الف ب ت س مونږ داسې ویلی ده په عین په همدې چا مو تلفظ کړی په مسما خو لیکلی مسما ده تلفظ هم په مسما کو بعضې خلک څنګه تلفظ پې کوي با تا دا په چا تلفظ ده لیکلی څوک ده مسما لیکلی ده چې لیکلی مسما ده تلفظ په چا کوي په اسم باندې کوي فیه ما فیه طالبان زتی خو پوهیږئ اوس چې حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم وی عبدالله ابن مسعود وی سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم یقول من قرأ حرفا من کتاب الله که چا ویلی یو حرف له کتابه د الله نه فله به حسنة دلره په دې یو حرف باندې یو حسنه ده والحسنة بعشر امثالها یو حسنه یو په لس ده لا اقول نبی علیہ السلام وی نوایم الف لام میم حرف ولكن الف حرف واللام حرف ومیم حرف دلته طالبانو نبی علیہ السلام تلفظ په چا کړی ده اسم باندې میم حرف لام حرف ها نو اوس طالبانو دلته دا ثواب د الف لام میم چې سړي ویلي یو ثواب یو په لسه باندې ده په مسما باندې ده طالبانو که په اسم باندې ده اوس ګوره طالبانو الف لام میم درې حرف دي مسما درې حرف دي که اسمونه راواخلې نه حرف کیږي الف هم درې ده
لام هم درې ده میم هم درې ده نو هر یو ته چې درې سي بیا څو ثوابه کیږي 90 او که مسما راواخلي څو ثوابه کیږي 10 اوس دلته دا ثواب تر اسمه تړلی او که تر مسما پورې تړلی شهاب الدین علوسی رحمه الله دلته بحث کوي چې ثواب په الف لام میم باندې چې ته تلفظ کې الف لام میم دلته طالبانو تلفظ کې دلته معتبر په دې ثواب کې څوک ده مسما ده د مسما چې څومره مسمیات ولې غومره ثواب درکوي په اسم باندې نه که اسم کې 90 دانې کیږي او که څو کې 10 دانې کیږي پوه شولئ عزتي خو